Problem tu s ډاکا غنه بل څه کمال نه چې کوم ډراک هغه لای پاتې وسیله پوینټس او کرవ్s وغیرہ چې کوم دي کې هغه حساب سره کوم دي صحیح شو اوس به موږ دلته راشو الاینمنت ته نیکسٹ صحیح شو او create alignment from object صحیح شو alignment from object به موږ سلیکټ کو او دلته به کلیک وکړو صحیح شو انټر به پریس کو او ډایرکشن چې کوم دی دی کې ته دلته به ډایرکشن ریورس ډایرکشن واړه د ایرو شو کېږي مونږ هغه بل لپټاپ باندې چې کار کوو صحیح شو نو د ایرو که ته ریورس واړې هغې ایرو به چې کوم دی ریورسلی شو شي صحیح شو الاینمنټ مونږ سره فار ایگزامپل رد شو صحیح شو ډسکرپشن وغیرہ ورکولی شي الاینمنټ ته مونږ سره ډیفالټ ریډیس ورکولی شي صحیح شو یا که ته الاینمنټ په پارټس کې کول غواړې نو ډفرنٹ پولی لاینز به ډرا کړي په هغې کې به بریک پوینټس راولې نو بریک پوینټ سره چې کوم دی لږ لږ الاینمنټ ته کریټ کولی شي الاینمنټ چې کوم دی دا روډ کوم لی اوټ مونږ وکړو چې روډ به دلته کې د دې ځای نه سټارټ شي په دې پوینټ دې ته چې کوم دی الاینمنټ چېرته به تېرېږي په کوم ځای باندې به د دې سینټر لاین راځي دا ته مونږ الاینمنټ وایو روډ الاینمنټ وایو صحیح شو اوکې شوله اوس دې ځینې ډیزاین چې کوم د دې لپاره اخیستلی شي فار ایگزامپل روډ ډیزاین کې 30 کیلومیټر پر آور دپاره صحیح شوله او دلته کرایټیریا بیس ډیزاین که اخلي 2004 چې کوم روډ وے ډیزاین سټینډرډز دي هغې سره چې کوم دی ته دا ډیزاین کولی شو صحیح شو نو دې ځینې چې کوم دی د هغې سلیکشنز وغیره مونږ کولی شو صحیح شو مونږ ډیزاین کوو فار ایگزامپل 40 کیلومیټر پر آور دپاره دا خو یو روټ ته تېرېږي اساساً په هر ځای کې ګوره 40 کیلومتر مې او چینج یې که بلکل چینج نو هغه اوس مونږ دې ځینې چینج کولی شو ګوره هر ځای کې ورته هغه به ته سلیکشن بیا مونږ د دې چې کوم دی سلیکشن به صحیح شو دا مونږ سره دلته کې کرو کریټ شو صحیح شو په هر یو پوینټ باندې اوس ګوره دلته مونږ دا پوینټس به دې نه اف کوو الاینمنټ خو الریډي چې کوم دی مونږ سره وشو دلته پراپرټیز ته د دې راشه او سټایلز وغیرہ چې کوم دی مونږ به دې نه اف کړو الاینمنټ خو هسې مونږ سره وشو که نه صحیح شو ټوټل روډ مونږ سره څو کیلومیټره دی دا مونږ سره دی 7 کیلومیټر روډ دی صحیح شو 7 کیلومیټر څنګه وکړو دا ته خو هغه ته ووایه هغه خو الیویشن وکړو نه دا څه دی RDs مونږ سره شته دی ending of project چې کوم دی مونږ سره 7+069 دا یو دا وګوره 7+060 څنګه او دا خو اوس شو شي که نه چې مونږ سره کله الاینمنټ کریټ شي د هغې نه پس دا شو کېږي اوس ته وایي چې یاره سپیډز په ډفرنټ ځای کې چې کوم دی مونږ سره سپیډز چینج وي نو هغه مونږ سره کوم ځای نه کېږي دلته راشه الاینمنټ باندې کلیک وکړه او دلته ایډیټ الاینمنټ جیومیټري ته راشه الاینمنټ پراپرټیز ته راشه او دلته دا سر ډیزاین کرایټیریا ته چې یاره یو دوه سټیشن یې دی کې نوی ایډ کړه صحیح ده اوس ګوره ته وایې چې یاره د دې سټیشن نه دا سټیشن دې سلیکټ او هم دغه کوم سټیشن چې مونږ سلیکټ کړ تر د کوم سټیشنه پورې مونږ وایو چې یاره د دې ځای پورې ډیزاین مونږ ساتل غواړو 50 کیلومیټر پر آور نو دلته مونږ 50 انټر صحیح شول اپلای کړه نو دلته کې چې کوم دی مونږ سره سپیډ څو شو چینج ډیزاین سپیډ 50 کیلومیټر پر آور او هغه ځینې دوباره بیا سټارټ شو مونږ سره څومره سپیډ شو 40 کیلومیټر پر آور چې کوم دی مونږ سره دې ځینې سټارټ شو نو هغه د چینج کولی شو مونږ دې ځینې ډفرنټ پوینټس ورته اخیستی شو چې کوم ځای کې ستا ریکوایرډ سپیډ دی هغه ته دې ځینې چینج کولی شي clear
alignment موږ سره کلیئر شو صحیح شو alignment کې دا curve شکل د کوم ځای کې راځي curve کنه هغه ټول شو کوي alignment دا سره alignment کې شو دا PC point of curve شو او دا point of tangent شو دا curve starting point ته د ending point ته او د څه point of intersections point tangent یعنی ending point ending point دې د ending point صحیح شو اوس for example د دې کې د annotation کول غواړي د alignment add labels نه د دې کې راځي alignment دا alignment کې مونږ وایي چې یاره د single segment مونږ annotation کوو وګوره single segment مونږ یو کلیک کوو د دې bearing او د دې distance تا ته به کوم د کوم single segment ته دا غي annotation وشي single segment نه څه مطلب دی صحیح شو 34 degree 7 minute 46.33 seconds वो सिर्फ د دې پوینټ نه د دې پوینټ تر پوینټ اف ټینجنټ دې ته یو سیګمنټ وای بیا کرو ځان له بل سیګمنټ ته به د دې نه چې کوم سټیټ سٹارټ شو هغه بل سیګمنټ ته بیا موږ سره چې کوم دی کوم کرو سٹارټینګ پوینټ هغه بل څنګه چې لکه دا چې سٹارټ شي کنه ور یو سیګمنټ موږ سره څه شي دیجه نه دیجه پورې بیا دویم سیګمنټ کرو د بیا سټریټ چې کوم دی د دیجه نه دیجه پورې سټریټ دا بل سیګمنټ ته دا بل سیګمنټ ته دا بل سیګمنټ صحیح شو د سیګمنټ د سیګمنټ انټینشن شو د دې موږ سره بیرینګ او ډیسټنس بل لیبلز کې موږ سره څه شی دی الاینمنت کې موږ سره ملټیپل سیګمنټس ملټیپل سیګمنټس کې چې کوم دی تاسو سره ټول سیګمنټس چې کوم دی انوټیټ شي صحیح شو ګوره کوم ملټیپل سیګمنټ باندې موږ کلیک وکړو او دلته موږ په الاینمنت باندې کلیک وکړو نو ګوره دې کې موږ سره کرو هر څه به چې کوم دی موږ سره انوټیټ شي دلته کې کرو ګوره لینث او ریډیوس د هر یو سیګمنټ صحیح شو هر څه به چې کوم دی تاسو سره دلته کې شو شي دا به شو شي صحیح شو بیا هم د دې پوینټ چې کوم دی موږ کا ټیبل جوړول غواړو نو ایډ او د دې پوینټ نو ایډ الاینمنت لاین کرو سپیرل یا سیګمنټ صحیح شو موږ وایو چې رقم لاینز دي دا غي ټیبل جوړول صحیح شو لاین کې موږ لین ډایرکشن سٹارټ اینڈ اینڈ پوینټ واغسته او دلته موږ اوکے کړ bearing over distance موږ واغسته اوکے کړ او دلته راشه په دې کې وګوره چې کوم تاسو سره لاینز دي دا غي ټول تاسو سره کوم سٹارټ پوینټ اینڈ پوینټ کوارډینیټس دي اب ټول ته کې وشي صحیح شو او د دې لاین نه به کوم انوټیشن شي هغه به ختم شي خاص سره به دې سره لاین 50 لاین 51 دا شانتي پوینټس پر سره شي نور بیرنج وغیرہ به کنورټ شي د ټیبل ته راشي کله د ټیبل نه ته به د الاینمنت واړي کرవ్ز انوټیشن کې نو کرو کې مونږ دلته کې واغسه کرو ډیلټا اور لینث اینڈ ریډیوس صحیح شو دا اوکے کا صحیح شو نو ټول کرو چې کوم د تاسو سره به سو شي انوټیټ شي څومره کرو دي مونږ سره په دې کې دي 52 کرو دي مونږ سره صحیح شو تاسو تل کې لري کوم ریډیوس لینث کار ډایرکشن چې کوم د دې کرو کې کارډي کارډ پیژنې کرو کارډ الینټ کې څه ټول نه دي کې کارډ دی ته وخه ورته موږ سره لینث ته او د دې پوینټ نه چې کوم سټریټ ډیسټنس ته دی ته کارډ صحیح دا موږ سره څه شي دی د کرو کارډ دی وته دا به ټول چې کوم د موږ سره شي روټیټ وشي کلیئر شو کرو زموږ روټیټ شو الاینمنت هم روټیټ شو بیا کده لیبلز کې الاینمنت نور لیبلز واړ دي نه کیږي تاسو سره ملټیپل سیګمنټس ملټیپل ټینجنټ انټرسیکشنز چې کوم ټینجنټ انټرسیکټ کیږي د کروز فار ایگزامپل دا پوینټ موږ کلیک صحیح شو نو دی پوینټ اف انټرسیکشن
point of intersection north and east چې کوم د curve point of intersection دی هغه به دې ځینې edit دا اوس point of intersection دی کنه ګوره دې ځینې او دې ځینې چې کوم point intersect شوی دی د curve هغه به موږ سره دې کې څه وشي intersections وغیره به دې کار کوي صحیح شو ٹھیک شو نو لیبلز وغیره چې کوم د موږ ټول لیبلز د دې ځینې کولی شو alignment صحیح شو دا اوس کا سټیشن افسیټ او څه دا چې دا څه ده دا خو چې کوم د سټیشن فار ایگزامپل تا دلته کې واغست سلیکټ یک دا سټیشن موږ سلیکټ کړ او دلته کې راغللې اوس دلته ری کلیک وکړو نو دې ډیسټنس راته شو کړ ور چې کوم ځینې افسیټ ولګي دا غو ځینې ډیسټنس څومره دی صحیح شو سټیشن سره او دا غي نارتینګ ایسټینګ کوارډینیټ د دې کوارډینیټس سره موږ کوم ځای کې چې موږ پوینټ ولګاو نو دا اکثر له بنچمارک یا سی پی چې کوم پوینټس دی هغه لپاره کیږي صحیح شو صحیح کلیر دی ان شاء الله سار له پروفایلز کو ها